محبت یوازې نه دی چې پیغور دی د ژوندون د لارې هر قدم په اور دی ته به وایې خو زما سر کله ټیټیږي ستا د ژوند دستور نور دی زما نور دی السلام علیکم دا پیغام قدرمنو کتونکو ز ساسو قربا وحید خان تاسو ته هر کلی وایم قدرمنو پروگرام دې ستاسو عظمت ته سلام په دې پروگرام کې مونږ د خلکو هغه عظمت او د خلکو باره کې خبرې اترې کوو چې کوم خلک داسې وي چې هغه د ډېر ستونزو د ډېرو مشکلاتو باوجود خپلې حوصلې نه بیلي او د خپلو لوړو حوصلو او د خپل محنت په وجه باندې هغه د نورو لپاره یو مثال جوړیږي دغه خلکو سره مونږ په دې پروګرام کې خبرې اترې کوو چې کوم داسې وي چې هغه معذوران وي یا ضعیف العمر زموږ مشران وي چې هغه د ډېر کمزورۍ د ډېرو ستونزو باوجود هم خپله حوصله حوصله نه بیلي او خپل محنت مزدوري کوي یا خپل مشقت کوي او د نورو لپاره چې دی نو هغه یو ژوندی مثال جوړیږي هم په نننی پروګرام کې به د دغه رنګ یو ملګري سره خبرې کوو چې هغه هم خپله حوصله نه ده بیللې ډېر سختې مشکلات او ستونزې هغه ته مخې ته راغلي دي خو هغه د نورو لپاره یو مثال جوړ شوی دی ورزو د دغه ملګري سره ستاسو تعارف کوو ستاسو ورسره لیدل کتل کوو او د هغوی سره بیا ډېر شی خبرې اترې کوو ګپ شپ ورسره لګو زموږ سره اوسئ جی قدرمنو کتونکو څنګه چې تاسو ته مونږ وی چې ساسو تعارف بکو تاسو لیدل کتل بکو د یو داسې کس سره چې هغه د ډېر مشکلاتو باوجود د ډېر ستونزو او ډېرو سختو باوجود د نورو لپاره یو ژوندی مثال دی ساسو لیدل کتل کو د دې محترم سره چې د دوی سره به زمونږ تعارف هم کیږي نو ساسو مننه کو د وخت را کولو د زمونږ کتونکو سره خپل تعارف وکړي ډېره مهرباني شکریا وایي صاحب زما خو نوم بختور جان دی ام دې جلوان کری سره مې تعلق دی او انجمن بهالي مازوران سره کار کو قدرمنو بختور جان صاحب زموږ سره موجود دی د باجوړی جنسي د سیمې حاجی لونګ سره چې دنو تدوی تعلق دی بختور جان صاحب تاسو کوم قسمه مازوري ده او کله ده تاسو تراغلي ده تکلیف درته کله نه راغلي دي بس سر جی دا خو بچپن کې راغلي تقریبا زه 15 سال عمر کې وم ما ماماګانو کې واده خادي و مخکې به تاسو ته معلوم و دلته به هوایي پیرنګ ډېر کېدو بس یو کس ډزې کولې د هغې سره زما دا خپه ولګېده بس د هغې بدقسمتي دا وه چې بیا کینسر ورته وشو بس دا کینسر د وجې نه کړ شو تقریبا زما 28 سال وشو 30 سال چې داسې ګرځم ډانګې باندې اسا چلو بیا هم ډېر داسې خلک وي چې د هغې دواړو خپې نه وي تاسو له بیا هم په دې حال به هم شکر ویستل وي خو دا راته ووایي چې هغه وخت ستاسو تعلیم بیا جاری وساتلی شو که پاتې شو څومره ستونزې سره کم مشکل سره مخ شوی بس جی تعلیم خو په هغه ټایم باندې بیا پاتې شو بیا خو مشکل دا و چې زمونږ یو پلار و هغه یو سرکاري ملازم و په اسکول کې کلاس فور پوسټ باندې برتی و سرو پنځه کسه ورونه و نو زمونږ نور څه داسې وسیله نه وه چې یا مطلب دا دی بار ته پسې وتي باجوړ کې خو اوس تقریبا دا 10-15 سال په تعلیم باندې لږ نظر ولوېدو اسکولونه زیات شو پرایویټ سا شو په هغه وخت کې دا شی نه نوځي کوی سکول وم په ګورنمنټ ښاري سکول ته به تللی ښاري سکول ته په هغه وخت کې دا مشکل نه و چېره ما ځان رسولی وی پیاده تللی وی د ټریفک داسې نظام نه و د سکول نو بس تعلیم منه زیات په دقه وجه باندې پاتې شو چې اړه به مې غوښتو خو اصلېدو به نه کولی به دې نه شو څومره پورې تعلیم تاسو کړی دی ما خو جی بس میټرک صرف کړی دی میټرکه پورې مې کړی میټرک نه پس مې پرېښي مدرسې سبق تاسو ویلې بس قران شریف مې خدم کړی نور مې نه دی ویلې بیا د میټرک نورستو تاسو چې تعلیم پرې خو نو سم کول بس بیا د هغې نه پس ما زه په خپله باندې یو جاب ته کېناستلم یو د افغان ریپیوز ته به یو ټریننګ ورکړی کېدو د ټیلرۍ ما هغه به شروع کړو بس هغه مې چې یو دوه کاله وکړو نو بس بیا مې د نوکرۍ ټرای شروع کړل چې یاره مې سرکاري نوکر شم نه ټیک پي نو بس بیا مې د هغې دپاره هلې ځلې ډېرې زیاتې وکړلې
اسلام آباد ته به تللم د پارلمان لاجز مخې ته به ورتللم ایون دا چې ما بېنظیرې سم په دې کې ملاقات کړی و نواز شریف سره میلاو شوی یم خلکو به هغه د امداد درخواستونه ورکول ما به نوکری ورکول تاسو کوم قسمه کار کوئ دفتر ته هم ځو تاسو سره دفتر هغه دغه به هم ګورو چې خپله باندې وینو زمونږ کتونکي ویني خو کوم قسمه ذمهداري هلته ستاسو به سر دي بس هلته خو جي زه په سلارزو تحصیل کې په دې اوس ټایم باندې یم او د کلاسپور په ځای باندې کار کوم څه چې د کلاسپور کار یې الحمدلله هماغه کوم قدرمنو بختور جان صاحب خبرې تاسو واورېدې وایي چې د سلارزو په تحصیل کې چې د کلاسپور په پوسټ باندې کار کوم یقینا د کلاسپور یا په عام ژبه کې ورته چپلاسي وایي چپړاسي وانګه ورته پښتو کې وایو چې دا هغه پوسټ دی چې په بهر په ګیټ باندې ولاړ وي خلق دننه کوي بهر کوي سیب سه خدمت وي هغه کوي بازار ته تلل وي یا نور څومره کار وي هغه چې د بسر وي د بختور جان صاحب سره به دفتر ته مزو الته به ګورو چې دوی دغه کارونه څنګه کوي څومره ستونزو سره هلته مخ کیږي او هلته د دفتر کې د خلکو هغه ورسره رویه ورسره څنګه ده او څومره زیات کارونه چې دنو د ده په سر دي د بختور جان په سر هم د بختور جان صاحب مشر زوی زموږ سره موجود دي ساسو مننه کو د وخره کولو زموږ د کتونکو سره خپل تعارفو کې نوم څه دی او سبق وایي کنه وایي مهرباني د ټولو ناول استاد ډیره شکریا ده کوم چې زموږ خواله رالی ستړي مشي په خیر اغلی ده تمام زما نوم زید الله دی د بختور جان صاحب زوی او زه اوس بی ایس ټیکنالوژي سیول کې زه په اقرا یونیورسيټي کې سبق وایم روان دی پنځم سمستر مې دی اقرا یونیورسيټي په خبر کې او جی اقرا یونیورسيټي په خبر کې ماشاءالله تاسو خو قابوشي به انجنیر به جوړ شي درته وایي چې تاسو والد صاحب خو واسم سختې ستونزې او ټول مشکلات سره ژوند کړی دی خو تاسو څومره سختې تیرې کړي والد صاحب در سره څومره سپورټ حاصل دی والد صاحب خو بالکل زمونږ سره ډیره زیاتې سختې تیرې کړې دي تاسو ته دغه د مخه دی دغه کلاس فور سیټ باندې هغه جاب کوي د دې باوجود په یو پرایویټ یونیورسټۍ کې په ما باندې سبق کوي د پرایویټ یونیورسټۍ خرچو تاسو ته پته ده او بیا سیول غونتې ټیکنالوژي په ما باندې کوي واقع ده خو زما د اوسه پورې لکه د پلار معذوري نه ده دغه کړې چې د ما پلار یو معذور دی زه د یو معذور زوی یم ما دا نه ده محسوس کړي پلار موږ له دومره مینه راکړې او دومره سپورټ یې موږ نه راکړی دا چې کوم تاسو سبق وایي د دې پیډ انتخاب تاسو په خوښه شوی یا والی سیب کړی د دې پیډ انتخاب زما په خوښه شوی دی او زما والی سیب خواهش وو چې ته یو ښه انجینیر جوړ شي او ما ډیګري والی او زمونږ سپورټ جوړ شي د خپل فیملی لپاره یو ښه سپورټ جوړ شي والد صاحب چونکه ساسو زمونږ د علاقې د سیده چې خامخه ملګری یاران دوستان کله گپ شپ کې ناس ویني یو بل بسې ټوخي مزاق کوي کله چې مزاق کې چرته ملګرو داسې خبرې کړي چې تاسو باندې بدلې کې د لید والد صاحب ولې سره خامخه زمونږ مشره داسې ده چې داسې خلک بالکل معذور خلک فنخه کیږي او راغلي دي ډېر داسې خو محسوس کړم دا خدای وجه د مونږ غلی پاتې شوی په غټې مونږ سندې ویلي چې سو دغه مزوري د زمونږ والد صاحب خامخار عزیز زمونږ معاشره داسې ده والد صاحب د وجی یا والد صاحب د دې معاشري د وجی تاسو کوم ستونزو سره مخ کیږئ چې تا وای چې کاش که زمو والد صاحب داسې مزور نه وي داسې کوم قسمه مشکلات سره تاسو مخ کیږئ ډیر زیات مشکلات دی دغه ژوند مونږ چې زمونږ والد صاحب روغ نو کېدې چې مونږ چرته په خو ځکه سبق نور ملي اوسم شکر دی په خو یونیورسيټي کې سبق وایي پرایویټ یونیورسيټي دا خو امید لرم چې به زمونږ والد صاحب تاسو ته پته چې بدی حال کې دومره مهنت کوي کوم روغ وینو ان شاء الله دا سه خو سټیپ به زمونږ لپاره غیسته وي خو اوسم شکر ادا کوم خپل والد صاحب او الله تعالی ډیر زیات شکر دی په دې باندې چې مونږ باندې دوه سبق وایي او دوه حد ته ورسول قدرمنو کتونکو زید الله صاحب زموږ سره په اقرا یونیورسيټي کې چې د نو سبق او انجنیر جوړیږي د بختور جان صاحب چې د نو د مشر زوی دی د دین علاوه نور زامن هم چې د نو شته الله تعالی ورته د نو رحمت چې ورته وي هغه هم ورکړي دي څنګه چې دوی وي زموږ معاشره کې دا برائی موجود ده چې کله زموږ رور یا زموږ مشر زموږ په خاندان کې داسې څوک وي چې هغه سکندم وینو زموږ خلق هغه پسې مزاق کوي ټوخي پسې کوي دا یو قسم خندا جوړیږي
نو هم دغه مسله د دوی سره راغلی ده چې تاسو واره د وکتل مو چې خپل هغه وی چې هم دا شان کیږي زموږ سره کله کله ټوخي مزاق خلکې او موږ وایو چې کاش که زما والی سه ټیک وي نو دبا د دین هم نور مهنت کولې د دین هم زیات مهنت زما والی سه کړې وي او زموږ د پاره به د دین هم ډیره قرباني ورکولې کتن کو دا وخت موږ د بختور جان صاحب سره دا غ په دفتر کې موجود یو بختور جان صاحب د تحصیل سلارزه تحصیلدار صاحب چې کوم دی دا غ په دفتر کې چې دنو دلته کار کوي د دوی سره په دفتری اغه حواله سره خبرې کو چې دوی دلته دا ډیوټي کله شروع کړی دا او کوم مشکلات سره دلته دوی مخ وی یا کم داسې کارونه دي چې اغه د بختور جان صاحب په ذمہ داری دي بختور جان صاحب کله نه تاسو دلته دفتر کې ډیوټي شروع کړی دا یعنی سر جی جو دفتر کے خزمہ ڈیوٹائی ٹیم ڈیرو سو تقریباً 20 سال اوشو زما بردش ہے چونکہ بسل آرزو تحصیل کی میں اندازہ تن دعا کا لکھی گئی دل دا ڈیوٹی اور کو د دې نمخ کې تاسو بل ځای کې کم تحصیل کې یا کم ډیوټي و او دې نمخ کې زه په مین آفس کې ایجوکیشن برانچ کې وم لیډر برانچ کې پاتې شوم 20 سال دی مختلف 15 کال په یو ځای پاتې شوی دا ډیوټي کم ذمہ داری دي دا پښتنه مم کو خوده نمخ کې د ډیوټي څنګه تاسو ته ملاو شو خپل کوټه باندې وشو یا تاسو دې لپاره خو ډیر مهنت هم کړی وي ځکه چې عام طور ویل کېږي چې داسې خلکو ته دغه حقوق نه ملاویږي نو تاسو ته څنګه ملاو شو نو بس سر جی تاسو ته خو زمانه خیلم دی دا خو پاتا ده او خو بهرحال زه به صرف دونه ووایم چې ما ډیر زیات محنت کړی و په وجه دې چې زه د نوکرۍ دپاره د بی بی سه میلاو شوم بې نظیرې سه او د نواز شریف سه میلاو شوم چونکې په هغه ټایم باندې به خلکو درخواستونه د امداد کول خو ما به ورته درخواست کوو چې نه جي ما د سرویس راکوي او ما په سرویس برتی کوي او ما زما خواهش و او بس خدای د هغو موجوده افسرانو څخه وکړي ما هغه شانتیا وکړه به زه یو کلاس فور سیټ باندې برتی کړم تاسو اوس دلته د کلاس فور په حیثیت خپل ذمہ داری دغه کوي کوم داسې ذمہ داری ستاسو په سر دي یره سرجی دلته خو بس الحمدلله زه به صرف دونه وم چې ټول آفیس چلو سمنه چې کلاس فور کار کېدلې شي هغه ټول زه کوم کوم قسمه کارونه دي لکه دلته مختلف پی ایس ایف ته پیکس وړل دي یا سیب ته ډاګ ایستل نه ایستل دي یا مطلب کینټین کې چې جواب ویل دي هغه خو زما سره زیات اسپیان راسه دي هغه د خدای لیکي هغه وکي خو برحال هر د کلاس فور څه کار دی آفیس کې زه کوم تاسو روزانه دومره کارونه کوئ دومره منډې تړې وي تاسو خو به ډېر ستړي کېږي لکه د عام انسانانو په نسبت تاسو لږ کنډم یې نو خامخا ستړي کېږي به سیب در باندې دغه احساس لري چې دا خو به ډېر ستړي کېږي ډېر تنګۍ دي خو نو یعنی ساسو کار لږ په بل چام کوي کنه ټول کار به تاسو کوي نه جی بس الله دې اوسه خو کی زه به ووایم چې په دې 20 سال کې ما ته داسې پرابلم داسې مسله مخې ته اندر راغلی چې زه ستومانه شوم وایي چې دلته ټول تعلیم یافته خلک دی پوهه خلک دی زما سره ډېر نارمل چلیږي بلکې زه به ووایم چې هغه زما د مرضۍ مطابق ډیوټي به ما کوي تاسو خو ډیوټي چلو استاد ستاسو د مرضۍ مطابق در باندې کوي خو اغوی درنه بیا سه مطمئن دي تاسو هغه باډي هغه بیهیویر نه یا د اټیټیوډ نه داسې لګي چې دا سیب تاسو نه مطمئن نه په ډیوټي باندې کنه چرته پیمانه نه دی چې دا یاردا زما په دفتر کې لا دوی د کوم راغلم ان شاء الله تعالی زخم په دغه باندې خوشاله ما چې ما تاسو کو د معذور आवाज کې زړه ستومانه شم او خپه شم په وجه دې چې څومره کار دروغ خلکو دی یا څومره دلته کلاس فور کوي نه دا کوته بل چرن ته پوسو کې نه په داوی سره باغه و چې دا دوه کلاس فور کار کوي ولې چې ما ته هیڅ قسم مشکل مخې ته یا خیا بد نه وسه پورې نه دراغلی او ناراضي نو بهر حال زه خپل مهنت کوم ما د وسه پورې مخصوص کلم نه دغه کتاب سی وخت په نشته یا ستړي لکه تاسو اوس رالې د ای پی ای دفتر نه رالم غالبا ټوټ تلو راتلو کې ما 2 منټه لګولې روغ سړی بالکل 15 منټه تیرې
ماشاءالله تاسو تیزی کده روغ و خلق کده داسی تیزی سگه بس اصر جیز ما پریکٹس زیت وشو تقریبا 25-27 سال پریکٹس پڑانگی مانی کول نو ما آغا وجود که خپلی نخی جوڑه کلده خیل دیده لکه تخرگو پوری ده لاسو پوری یعنی دادی انتوکو دادی انتوکو نو بس آغا وجه مانی اللہ دا طاقت را کلده الان که تبا گوری دیر مازورانی مال رازی و مال پا یو انتوک ترلنگ را که خب بس قسمت والا کامیاب شی بد قسمت هم په دوه وړانګو ګرځي اوس زما یو لس فارغ دی که پای وړم که لوټه رالم که ګیلاس رالم هېڅ مسله راته نه دلته چې تاسو دفتر کې کله راځي سهار په وخت راځي کله لیټ کېږئ په راتلو کې درته کوم ورځ داسې شي چې لږ مشکلات شي په وخت را ونه رسېږي نو صاحب درته غوسه کوي یارې چې دا مشکلات به ماته وو خو تقریبا زه به ووایم چې دا دوه درې میاشتې راته نشته چې الله خپل یو ویلز راکلی دی نو بس سار چې راپاسېږم هغه تیار ولاړ یي بس سټارټ کړم او راشم نور به د ټریپک مسله وه ولې چې ګاډي ته د سورلو په ګاډي کې زما راتګ لږ مشکل و ګاډي ته خاتو یا به بل ملګري ځای پرېښودو نو په هغې په وجه به مې په روډ انتظار کاوه چونکې تاسو به کاتو اکثر به تاسو هم راچپات کړم الله مې عزت وکړه نو اوس راته هغه مشکل لږ کم دی د خیره بختور جان صاحب دوه درې پوښتنې نور هم لرم په دې حوالې سره تاسو دلته دفتر کې یو ډېر د پخر او ډېر د هغه خبره ده چې تاسو دومره اهمه ډیوټۍ باندې صاحب چې سره موجود یې خو تاسو به داسې هم ګورئ چې داسې خلک به راځي معذوره یا غریبان چې هغه به صاحب ته وایي چې د الله په نوم سره که یا زموږ سره تعاون وکړه په هغه وخت ستاسو څنګه دغه خلکو ته په زړه کې رحم راځي غوسه راځي څه احساسات وي ستاسو نه جی ضرور رحم راځي په وجه په دې باندې چې تاسو ته به پته وي د هغوی په دې اوس ټیم باندې نمایندګي هم زه کوم صدارت هم زه کوم او د هغو د ستونزو نه خبر سره به زه یم هیڅوک هم ترې نور نه دي خبر او چې کوم مشکلات دي کومې مسلې دي دلته معذورو کسانو ته خصوصا نو زما په خیال دا بل چا ته نشته نو زما خو چې څونه وس کېږي دا ملګري مې ولاړ دي چې کوم معذوره راشي زه د لاس نه کاغذ اخلم ډایرک یو ته دستخط کوم دلته یې نه ایسارو قدرمنو کتونکو بختور جان صاحب چې په کوم دفتر کې کار کوي د کوم تحصیلدار صاحب سره هغه تحصیلدار صاحب زموږ سره موجود دی د دوی سره به هم لږ هم په دې حوالې سره خبرې کوو چې بختور جان صاحب د کارکردګۍ نه دوی څومره مطمئن دي آیا واقعي هغه دغمره کارونه کوي څومره چې هغه ووي بل دا چې خلق دام هغه کوي چې څومره معذوران خلق دي هغوی ته د هغوی کوټې مطابق هغه ډیوټي یا نوکري چې دی نو یا د هغوی حق چې دی نو هغه نه میلاویږي تحصیلدار صاحب ستاسو مننه کوم د وخت را کولو لږ زموږ د کتونکو سره خپل تعارف هم وکړئ زما نوم اجمل شاه تحصیلدار دی د لسل ارزو دا بختور ما سره کلاس پور دی بالکل ته مطمئن ما خپل ډیوټي ښه ایمانداري سره کوي او ښه په ټیم راځي او مطلب چې څو پورې دفتر ټیم یا خپل ډیوټي هغه پورې کوي که بختور جان صاحب ته چېرته داسې څه ایمرجنسي راشي او په نیمه ورځ یا هفته نیمه چوټي کول غواړي نو تاسو ورسره دغه قسمه تعاون کوئ ولې نه خو دا هر سړي بنیادي حق دی یو سړي ته تکلیف یا یو سړي کار پیښ شي یا مطلب څه مسله بیماری نو خو زم چوټي کوم او هغه ته ملاویږي شکریہ کوو د خبرو کولو مننه کوو چې تاسو وخت راکړو مهرباني جی جی کتونکو تاسو څنګه چې ښکاری درته مونږ بختور جان صاحب سره چې دنو راغلي وو یو خوړ دی مازیګری دی د خوړ غاړه ده او ډېر ښکلی موسم دی او بل دا چې نری نری وریځې هم دي نو هغه ښکلا یې نور هم زیاته شوې ده بختور جان صاحب راته چکر راکړو ډېر مزیدار ځای ته راوستلو تاسو دلته نور کله هم راوځئ که صرف زه هم راوستم که نور کله راوځئ نو څه کوئ څه دپاره تاسو راځئ بختور جان صاحب وایي صاحب مهرباني بس مونږ خو په 24 ګنټو کې دې مازیګری ته به تمی او زید ته ور بازار کې کارونه مخکې رستو کړو خو مازیګری له ځان را رسو په وجه دی چې دلته خو دا ناس ملګري هم زیاتي دی نه هم نور اضافه وي اکثر لږ لیټ راشي کاروبار روزګار له خلک وتي نو مازیګری کې زمونږ ډېر ښکلی میپه دي مختلف کسان په کې تا ته ما دې نه مخکې مې ویل چې لډوګانې کوي قسم قسم لکه دا خوړ یوه غاړه ده او دلته مطلب دا چې شور زوګم کمی که یو سیټ ته کینې نه مستاسه څوک
چا کار نشته سلوری پینزه اینو مساقی اخپل گپ بولی نو بس داغشان منگ زم مازیگر دل تروزم نو مرگیری من سر طول راسی او بس زید تور بس خپل گپو نولو ناسی دا چې کوم تاسو سره اوسه د خوست ډېر ګڼ ملګری راغلی دا ملګری وسوس جوړ شو کاغه د بچپن یاري دوستی را روانه ده نه جی داغه د بچپن یاري دوستی را روانه ده دا ټول دا خوست کم دی مازیګر ډېر زیاتی دا چې ته مازیګر راشي وګوره نو تا ته ما وویل دی نه مخکې چې ملګري مختلف کاروبار لتري د هغې په وجه باندې او نور ټول مونږ د بچپن ملګري دا چې کوم دی نه د سره زه تقریبا د څنګه چې دی نه مخکې ما وویل 15 سال په عمر کې زه د سره شاګرد هم ټیلري به مې یادوله استاد مې دی او بیت مې مسا مطلب تعلق او گپ هم داسې و چې بس لکه هغه د استاذۍ او شاګردۍ خبره هم تیستلې وه نو خپلو کې مطلب تعلق ډېر زیات و داسې دام دی داسې دا ټول چې کوم ناست دي که نه زیات تور ملګري مطلب هغه د بچپن دی په دې کې مونږ داسې ملګری نشته چې هغه نن راغلی یا اوس راغلی داسې چې کله کینې خپلو کې څه خبرې کوئ کوم قسم خبرې کوئ زیاتره موضوع کومه زیر باس راځي یاره جی زیاته موضوع خو په دې اوس ټایم باندې سیاسي لیول راځي او بس زیاته طور تحریک انصاف لاسې دی پیپل داسې دی پلانې داسې دی مختلف چا په مجاز باندې کم برابر وي ما هغه سیډ نیسي که په حقه یې که په ناحقه یې خو خپله وایي نو زیاته طور همدغه سیاسي لیول چې تاسو دلته داسې په غونډه باندې کینئ که نه ټول ناست شئ ګپ شپ لګوئ مازیګر یې خپل تېروئ دغه رنګ په نور ژوند کې هم د یو بل سره تعاون کوئ تاسو یو بل سره میلاویږئ څه ضرورت راشي هغه د یو بل سره په هغه وخت باندې مرسته کوئ الحمدلله دا خو زیات طور پښتانه په هر ځای کې چې دي زه هم داسې کلچر به وي داسې رواج به وي داسې دستور به وي لکه زمونږ چې دی باجوړ کې چې څنګه دی بیا خاص طور زمونږ د کلي چې څنګه دی نو مونږ د سړي په غم ښادۍ ایون په 24 ګنټو کې مونږ یو ځای کیږو که نه نو غم ښادۍ هغه خو ضرور بیا مونږ ټول یو ځای کې ولاړ یو مونږ خو په دغه شي کې الحمدلله ډېر زیات ښیي کله خول ته راځي که نه دا خو اوبه هم بهیږي ډېرې ښکلي اوبه روانې دي او ډېر کافي اوبه دي یعنې ډېرې زیاتې دي دې کې به مایان هم وي کله داسې مایانو د نیولو دپاره څه چڼ یا څه راوړي ځان سره دغه شغل کوئ بالکل جی داسې کله وشي چې دلته خو لا په جنریټرو پابندي نه ده بلکې جنریټر کار زه په خپله هم نه خوښومه ولې چې هغه کې څونه مایانې واړه یې غټې هغه ټولو څه خراب شي نو خو بیا هم راشي ملګري جنریټر راوړي بس نیسو میان کله جال باندې کله خود جال باندې کم زیات جنریټر باندې ونیسو نو چې په جال میان نیسي نو د دې مطلب دا دی چې اوبو ته وبسې کوزیږي کله بس خپل اوبو ته کوز شوی بالکل جیا هم په دې انټوک باندې کوز شویم هغه جال ټوکرۍ وته نیسم ضرور نه نو دا ته تکړه یې کروانکار یې یاره جی داسې ده چې دا هغه د ژوند سرګرمي ده که نه لکه دا مخکې تا ته ما وویل چې زه نه ګڼم خپله معذوري چې یاره ګڼې زه معذور یم او راشه مطلب دا کار ته مه کوه لکه دا ملګری زما سره زیات پاتې شوی دی جیل صاحب پل ملوک ته تللي کاغه ناران ته تللي بلکې دا شوی دی الحمدلله زه پیدا خطه یم ډېر خلکو راته کاته چې یاره دا څنګه روان دی څنګه به کیږي مخامخ کې مور باباینې یو مشهور غر دی د دې په دې نیمه کې مې شپه ده یو شپنکي سره کلې ده چې کله مرګورو ویل چې بس نور نه ځو بس ما هم ویل نور نه ځو همالته پاتې شوي سار واپس شوي هسې د دې خور په غاړه دا خبرې ډېرې مزه کوي در ته ووایه خپل بچپن وخت درته یادیږي کوم داسې قسمه ملګري وایي چې یو ځای به هم پردي روانی کول چېرته یا داسې روانی هم کړي دي چې هغه درته یاد دي اوس یادیږي ورته خندا در ځي بالکل جی داسې مسالې خو ډېرې زیاتې راغلي دي هغه خو ماشومتوب د شرارت وخت دي او بیا خو ما ډېرې دا راغلي دي چې ما خو به هغه منډه بیا نه شوه والی که نه لکه دلته یو باغ دی مخامخ د دې بوټي نه شاته دی جلاون خان باغ بیا ورته وپاکې د اسرام لوک ډېر زیات و نو مونږ داسې عمر کې ولو که دا زما زوی چې ناست دی نو مونږ بس یوه ورځ لاړو هغه املوکو پسې بس چې کله مې هغه املوک راورسول د هغه املوکو والا څوکیدار چې باغ کوم څوکیدار و هغه څوکیدار ولیدلو بس چې هغه ولیدلو اواز یې وکړو بس د اواز سره زما نه ملګرو منډه کړه بس هغه مخکې او زروستو خو کله چې د روټ را ختلو زیر لاندې کړم او هغه یې وتښتېد نو ما ته یې ویل چې یاره اوس تر ایسار کړم او ودې وم نو دا شی نه مسالې خو ډېرې زیاتې راغلي دي جی بچپن دغه راشي یو بل روانی که درته یاد وي نو ډېر زیات زه به استاد ته په کم پیل کې وامه که نه خو زیات راغلي دا مسالې کله داسې شوي ده چې دا خوړله وځي که نه دې ځای خو خلک داسې وي چې دا خوړ راشي نو پردی ونې چېرته پټي را وشلې هغې کې ونې منې را وړي چېرته ونې یا داسې سیزونو میزونو را نیولو دپاره راوځي دې خوړ ته بیا بلکل راوځو خو بهرحال زه چې خوړ راوځي بیا زه پکې ډېر کار نه لرم وایي چې ما ته پته چې اوس د خرابوي نو دغه شي کې بیا ډېر نه کوم خوراک څه ساده کوئ یا کوم قسم خوراک کوئ چې هغه صحتمند خوراک وي
یاره خوراک خو زمونږ سره سیمپل ساده د خوراک دی بد قسمتې نه بس د دوه کال زمونږ کرا شو چې غوړی او ماسته ختم شي والد سی وپات شو کنه نو لکه مونږ اوس غوا ساتو خو مونږ به میخه ساتله او والد ناشتي نو زیت تور بر غوړو او مستو د دې شي به مونږ ته مسله نه و تکلیف نه نو خوراک هم ساده خوراک دی تاسو مونز د پاره بیا جمعه ته ځي ک د سیملګری او ځای شي هم په دې ځ باندې جمع کوي یره چې زه ته ور مونږ جمع دلته کو زما سره بل مرګره دی هغه وس راځي بس هغه راته جمع کوي او زه ته بار بار وامم چې ته ما خام خامخا را ځم مونږ له جمع کوي په وجه دې چې ما زیګر مونږ ناسي په میپل کې په غب کې لاړ شو دز ما خام بانګ وي بیا چې جمعه ته ځو جمع نه تلی نه زه ته ور مونږ مونږ دلته کو د ما خام د ما زیګر بیا دا غینه پس ځو قدرمنو زمون سره بختور جان صاحب چې د موجود دی دوی سره ډېری خولي او خوندور خبرې وشوي مننه کوم د دوی چې مونږ ته وخت راکو بختور جان صاحب تاسو ډېر مننه ډېر مهرباني چې پیغام ټي وي سره تاسو خبرې وکړي تاسو ډېر مهرباني ډېر شکریا او زه د پیغام ټي والا ډېر شکریا ادا کوم چې هغه زمونږ د پټه ته باجولټه او د شړو شمبرته او دوی په مونږ پسې کور تراله په مونږ پسې اپیس تراله او مختلف زمنګ د مرګرو زینې وکتل زمنګ مرګری وکتل نو خصوصا وای سیب زما سره غل پاز نشته چې زی استعمال کم خو زه به وایم چې ډیره زیاته مننه ډیره شکریا الله آباد او کامران ساتي دا پیغام ټی وی قدرمنو کتونکو تاسو پروګرام کتو تاسو عظمت ته سلام زمنګ سره بختور جان سیب د نننی پروګرام ملمو دا غوی د جون هغه هر سنه تاسو خبر شوې چې څومره مشکلاتو کې غوی جون کړي دي څومره مشکلات ورته اوس موجود دي او کم قسم جون کې غوی کم قسم کارونه کوي تاسو پکې دا مو کته چې دا غوی د دومره مشکلاتو باوجود خپل حوصله نه بیلی خپل بچو باندې سبق خوې د خپل بچو د بهتر مستقبل لپاره چې د نو غوی ډیر لوړ سوچونه لري سلام وړاندې کوم داسې مشرانو ته چې غوی خپل غریبۍ کې خپل غربت خپل مسلو لو خپل ستونزو باوجود خپل حوصله نه بیلی خپل مهنت جاری ساتي خپل حوصله ژوندۍ ساتي خپل امید چې دینو ژوندۍ ساتي او د نورو د پاره چې دینو د غشان یو لوی مثال جوړیږي د غرنګ بختور جان صاحب هم د باجول د خلکو د پاره د پښتنو د پاره قبایلو د پاره او د ټول پاکستان بلکې ټول دنیا د پاره یو ژوندۍ مثال دی چې یو خپته هم چې دینو کټ شو خو بیا هم حوصله ونه بیلله او خپل مهنت جاری ساتو دغه وجه ده چې نن چې د نو پیغام ټي وي هغه ته سلام وړاندې کوي ساسو د ټولو مننه کوو ساسو رائے او ساسو فیډبیک زموږ لپاره ډیر زیات اهمیت لري که تاسو چیرې موږ ته خپل رائے راکول غواړئ نو په سکرین باندې تاسو ته زموږ ایڈرس موجود دی په دې باندې تاسو د پروګرام په حواله سره موږ ته خپل موپی رائے راکولی شئ خپل فیډبیک راکولی شئ د بل پروګرام پورې ساسو قربا وحید خان تاسو نه اجازه تخلي د الله پامان محبت یوازې نه دی چې پیغور دی د ژوندون د لارې هر قدم په اور دی ته به وایې خو زما سر کله ټیټیږي ستا د ژوند دستور نور دی زما نور دی.